الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على رسول الله وبعد دمیرتلی زون محترم ولیدونکو کتنکو او ریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ز سفیر الله حماس د نبوی سیرت لخبرونه سره یو زل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم محترم ولیدونکو په تیرا خبرونه کې مو ویل چی ګل رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ته خبر راغی چې د قریش لخر د مدینه په لور را روان دي او ډیر زیات کسان لخبل جان سره مل کړي دي او غواړي چې پر مدینه باندې حمله وکړي رسول صلی الله علیه و سلام هم لخبل جان نثار صحابه کرام سره مشوره وکړه زین صحابه کرام دا مشوره ورکړه چې مونږ باید په داخیل دی مدینه کې د کفارو سره مقابله وکړو ده حریبه دو غټي یوادا چې د قریش او لخکار د مدینی لوکصول لار سره بلد نه دی نو له یو ډول ستونزې سره مخ شي دویمه ګټه پیدا یي چې زمون هغه کشران چې د توري او نيزي سر د جګړه کول او وسو توان نه لري نو هغه به هم دکانو للاره په کوفارو باندې بریدو نه وکړي د غراز ميرمن او زنانه هم کولې شي چې مونږه سرپدی جګړه کې پورا وانډاو ورخواخ دي د رسول صلی الله علیه و سلم هم هم د غراي او نظر و چې بیا په مدینه کې فاتشو او د کوفارو له لخر سره مقابله وکړ المطهره صحابه کرام چې د بدر لستر معركه صحابه برخه پاتې شوي او په هغه عزمه جګړه کې غډون نو کړنو حاغي دا غختل چې المدینه صحبیرون باید د کفارو د لخر مقابله وشي هغه دې دې تګي چې مونږ باید خپل توري د کفارو په وینوباندې سړکلو او خپل ميدان شجاعت د صلاح ورتيان له مدینه سخبرون باید کفارو ته ور وخایو د دې زړونا ډېر ډاډه او مطمئن وزکا چې د بدر په میدان کې د کفارو د لخر دښمن په پړټه د مسلمانانو شمیر ډېر کم و خو الله رب عزت بیا حمد ايتا دا صف فتحه کیسر ورکړل چې د قیصرو قیصرا ایوانونه او بروجونه ولړځول د رسول صلی الله علیه وسلم خو تر حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه او الترهاغبه سکو نکم د رسول چې د کفار سره مقابله لپاره له مدینه څخه بیرونوځ ریوايات کې راځي چې رسول صلى الله عليه وسلم هم دهغه صحابه کرامو خبر و منله څوک چې په دې خبره باندې ټینګ ولاړو چې بیا د مدینه سخبرون د کفارو د له هر مقابله وشي ریوايات کې راځي چې رسول صلى الله عليه وسلم د جميل منزور کړه په هغه کې د اصلاح او تزکیه نفس خبره وکړه مسلمانانو ته او ترمازیګره پورې آمدلته مازیګر مانزه روسو لخپل خوګ یار ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او دغراز له حضرت عمر فاروق رضی الله عنه سره یوځه کوړتلا او خپل ځانې د جنگي سازو سامان نه آراستا او مزین کړ ری واد کړه هم راضی چې دوه زغری واغوستي جنگي خاله او تور هرڅه را واغستان کله چې رسول صلی الله علیه و سلام کوټ نن نوت نو دلته صحابه کرام په خپل کې دا خبره تکرار کړه لو احساس ورته پیدا شي هسته نه رسول له خدای مونږه مجبور کړي لمدینه څخه د بیرون جګړه کول لپاره ما هغه چې کل رسول صلى الله عليه وسلم له کور څخه په داسې حال کې چې جنگي خلې اګوست 2 د زغری اګوست دی بیرون راووت صحابه کینام چې پراسګي کی وسد بن حزير سعد بن معاذ د انصاري صحابه دي ورته وریا رسول الله سرانګه چې ستا خخې حماغه سوکا یعنی په مدینه کې داخل پاتشه او کفار سره مقابله وکړه رسول صلی الله علیه و سلام مرتهو فرمايل چې وسما په جنگي آلات او باندي خپل ځان مسلح کړ او د نبی شاندار د دا چکلغه د جنگي اوزار رواخ لري او بیا دې پاتې شي زي چې وضو اما رات چې او خط په لو روان شو دل تبا یدو ايمه چې د کفارو پلوه او د مسلمانانو پر ډله کې شامل منافق عبد الله ابن ابي ابن سلول د هم رائے دا ور کړل چې باید په با مدینه کې پاتې شاو د کفار سره مقابله وکړو کله چې رسول صلى الله علیه و سلم دا پرې کړو کړل چې باید منګل او احد سره خبيرون وځو لمدینه څخه او په احد کې د کفار سره مقابله وکړل وو په ابتدا کې منافق هم لخپل درې سو کسيز لخر سره د مسلمانانو ملته اوګړل او دا د مسلمانانو په ډله کې شامل و کله چې د اوحد او د مدینه ترمنځ سیمه ته ورسېد روایت کې راځي چې وادي قناه ورته وای نو بیا هم د کفارو پلاوه عبد الله ابن ابي ابن سلول دغه منافق دغه لخر مسلمانانو سره شامل و خو کړه چې د مسلمانانو لخر بالکل د کفارو لخر سره نګدی پڑاوک او داسې مرحله ته ورسېدل چې مسلمانانو د کفارو لخر بالکل د خپل سر پسترګو سره لیدل په دغه وخت کې منافق سره د خپل لخر په شاشو د باندې جوړ کړي یو باندې دا وچی زما خبر اول و نه منل شو باید مونږ په مدینه کې پاتې شې او د کوفارو سره مجګړه کړې و دویمه بهانه دا وکړه چې مسلمانان جګړه نه کوي د جګړي اراده نه لري حسب راوتی دي قران ورته د غدواړه بهانه رات کړي ذکوی ورجل لو نعلم قتالا خاما خاما لا تبعناكم کومګه په یذره چې د جګړې نو خامہ خامہ دې ملته موږ کړي وې قال الله رب عزت د منافقین رسول صلى الله عليه وسلم ته ورخوله لو سرګندولې د سیرت کتابونو دلته ورنقطې کړي د هغه دا, دا چې لپیل څخه د عبد الله ابن ابي ابن سلول د رائے وا چې بایات د مسلمانانو مورال کمزورې شي هدف او مخایه د مسلمانانو سره ملته نه و بلکې په هغه وخت کې شاته تک وکړ چې د مسلمانانو لخر لو کفارو سره مخامخ شي نو هدف یې دا, دا و چې کله منګه د کفارو د لخر سره مخامخ شو هغه وخت کې به زبرد مسلمانانو لخر سره د غ خپل درې سو کسي لخر جدا کړم د دې بدو ګټي شي یو غټه بداسي چې د مسلمانانو په لخر کې به شکست ګټ شي د دوی به مورال او همتونه پست شي اودہ جگړې و وساوتوان بللا سوړکی دویمه غټبدا وشی چې آلته کفار هم مونږ ویني د حق مورالون او همت به لړشي او پورته بشو د جگړې وساوتوان با او قوت با په کې نور هم پیدا شي زکه چې په مسلمانانو کې شاکس غړې کې ظاهره خبره د چانبه مقابل پخبل پدې پوي چې وګړه په داخلي کې اختلافات روان دي هر کله چې د ډله په داخلي کې اختلافات راغی غټه جانه مقابل تورسی د سیرت کتابونو د الیقری چې د ابی بن سلول لپل څخه د مسلمانانو سره اراده نه وه حتی تر دې پوري حمله کلی کچې رسول صلی الله علیه و سلام د دې خبره باندې عمل کړو او په داخل د مدینه کې پاتې شو او د کفار سره مقابله کړو او د منافق په به حمل ته نه کولا بهر حال رسول صلی الله علیه و سلام د خپل او سواتن جان نثار صحابه کرامو سره په احد کې پاتې شو او اوب ابن سلول سره د درې سوکсыз لخر بیرته لاړ روایت کې راځي د عبد الله ابن جبیر پلار ډیر اوب ابن سلول ته واظ او نصيحتو کوي چې پاتې شي خو هغه پاتې نشو په پا اخر کې ورته خيرا او کړه چې الله دې تباہ او برباد کړي الحمدشتری نبی تراستون شو محترم ولیدونکو رسول صلی الله علیه و سلام سره اوس یاواز وس وسو وطن صحابه کرام باد شو په با داسه حال کې چې د کفارو د لخر شمیر سبان ادریس زره تنه دا او رسول صلی الله علیه و سلام بیا هم د وسو وطن صحابه کرام د کفارو د لخر سره د مقابله د پاره چمتوکړه او د احد بل او روان شو رسول صلی الله علیه و سلام وختل چې د احد غرتر څنګه د احد میدان د ځان ورسې خدلتا یو خان دا و چې د احد د غره او د مدینه ترمنز د قریشو لخر حائل و رسول صلى الله عليه وسلم چکم زاد رسو نال تبنس کی دا خند کفار الاخرو نو رسول صلى الله عليه وسلم وفرمایل چی داسه نشتى نشته مقابل یا بدل الله روخی تر سو منغا او حته ورسیو بدک یو ابو قسیمه رضي الله تعالی عنه ورتول چی رسول الله ما تا بل لا معلوم او په هغه لاره باندې بیا رسول صلى الله عليه وسلم د اوحد په محترم ولیدون کو د اوس د پاره ولاندا د ملرو لدمي ورستو بیرته را ګرځو لمونګه سره پاتشي بیا هم خارا خلاص محترم ولیدون کو کله چې حضرت ابو خزایما رضی الله تعالی عنه رسول صلی الله علیه و سلم تو فرمایل چې ماتا متبادل لار معلوم د درسو مونګه او حد ته ورسیو همغه او چې رسول صلی الله علیه و سلم په متبادل لار باندې د حد په لون روان شو د سیرت کتابونه لیکلته د یو وړانده منافق چې چې مربع بن قيزن میږي د هغه یو باغ په دې باغ باندې د مسلمانانو لخر ور برابر شو هغه چې کله خبر شته د مسلمانانو لخر د ډیر غوسینه په داس حال کې چې د پستر ګوڑوند خاورې راپور تکړه د مسلمانانو په لوري ور وښید دې اوی ویل چې زه تاسو ته هیڅ اجازه نه در کوم چې په دې نار باندې تیر شي صحابه کرام عرض وکړي یا رسول الله اجازه راکړي سر ته پریکو رسول صلی الله علیه و سلام اورته سنوي همغه او چې رسول صلی الله علیه و سلام دغه په وسو افراد باندې مشتمل لخر د اوحد د غر تر څنګ ورساو او په داسې ځای کې رسول صلی الله علیه و سلام د خپل لخر سر پړا واچو چې مدینه بالکل د خپل سترګو په وړاندې وا یعنی مدینه ورته مخامخ کارېدله او شاعترینه د اوحد دنګ دنګ ورونو یعنی شاعتری د اوحد ورونو مخامخ د کفارو لخر او د اغه تر شاه مدینه منوره و. دا ترتیب رسول الله صلی الله علیه و سلم د دې په خاطر جوړ ک چې د شال لوري کفار پر موږ باندې حمله و نه کړی او شاته به موده د اوخد غر د اسپر په شانتي واقعي وي رسول صلى الله عليه وسلم خپل لخردا سي ترتيب كړي د جگړې نه مخې 50 تن غشي ويشتون کي د عبد الله ابن جبر په مشري مقرر کړه ورتوي وړي د وادي قناه ترڅنګ مغونډي چي دا پر هغه باندې مامور کړل څرستوب یادغه غونډي د جبل رومات په نوم باندې او نومول شو عبد الله ابن جبير ته رسول صلی الله علیه و سلم 50 تنا غشې وشتون کې ور کړل او ورته ویل ته څه بدغه غونډي نسې او پردی زيبان باندې خپل کمن تر سو کفار پر موږ باندې د شار لور حمله او بریدو نکړي او دا سمارختنه هم ورته وکړه چپه هیڅ صورت کې متاسه دا غونډې نه پرېږدي ځکه رسول صلی الله علیه و سلام په دې په دې فوهه ده کچيري دا زه خوشی کړی شینو امکان لري چې قریش یا د کفار لخر د شهر لوري پر موږ باندې حمله وکړي او امداسه وښو په ابتداء کې الله رب عزت مسلمانانو ته فتحه ورکړي وا تر دې پرچې د کفار لخر په منډو شو مسلمانان دومره ډاډه شته داغي دا پاتیا غ غنیمت مالونه راټولول او هغه بنديانول اماغه چې بیا د جبل رومات تر شا خالد ابن ولید حمله وکړلا او دا غوښیشتون کې په شهادت ورسول او د کفارو په لخر کې افراط تفری او غډوډي رامنځته شو د بوخاري شریف به او روایت کې راځي چې رسول صلى الله عليه وسلم ورته و فرمایل چې ای زما صحابه او په یاد ولري کچېره زمنګ غوخه مرغان هم خړل نن تاسو به تر نرازی او یاده کمنګه بالکل فاتح شو اخبل د فتح جشن مولمان زنو بیا هم تاسو نه رازی تر سوچ ما تاسو ته تا احوال نه در لګره دا څ کلا کس مارختنه رسول صلى الله عليه وسلم د دې رومات غرباند مامور صحابه کرام ته وکړه کله چې دا 50 تن صحابه کرام رسول صلی الله علیه وسلام د رومات پر غرب باندې مامور کړل هغه رسل صلی الله علیه وسلام د خپل لخکر ترتیب په داسې طریقې جوړ کړل چې لخکر یې په درې برخه باندې وويش خي طرف چې میمنه ورته وایي چپ لورې چې میسر ورته وایي او مخامخ قلب دخيلوري د لخر کمانداني رسول صلى الله عليه وسلم منذر ابن عمر تورکړه او د چپلوري یعنی د مېسره د دلګي یا ټولي مشري او سرپرستي یا کمانداني رسول صلى الله عليه وسلم خپل د عامز زوير ابن العوام تورکړه او دغراز مقداد ابن الاسود د ور سره ماوین وټاکه او دا ل دغ لور نه رسول صلی الله علیه و سلام دا خطر محسوس اول ج خالد ابن ولید راونگرزی نو زکی ور سره مقداد ابن الاسود چې دا دواړه ډیر جنگیالي زړهور جنگجو صحابه کرام او د جګړو قصې تر ډیره مشهوره وي نو روزک رسول صلی الله علیه و سلام چې دا د غزې لکه داسې خطرناک محسوس کړه رسول صلی الله علیه و سلام دا دوت تکړه قماندانا دل تمام ور کړ او د خالد ابن ولید د حمله دا پسپا کا اول او په شا کاول له پاره عدالت پخپل په قلب کې رسول صلى الله عليه وسلم و, و. په دې قلب کې رسول صلى الله عليه وسلم هم د قطارونو یا د خپل له کر ترتیب داسه جوړ کچ په اول اوليني یعنی لمړني قطارونو کې هغه کسانو ګمارل د چاچې د غزوي د چاچې د شجاعت د چاچې د جګړې او د زړورتیا کیسې مشهور وي هغه په اول کې وټاکل رسول صلی الله علیه و سلام ارتداس 파رختنه وکړل چې زمان اجازه پرتبه یو غشه او یو تیر هم نه واره وي نو رسول صلی الله علیه صل و سلام خپل له کار په دا ډول منظم کړ د سیرت کتابونو دلته یو بل واقعي لیکل دا رسول صلی الله علیه و سلام خپل توره داسه راغې سلا او داسه پوښځه ولا او بیا صحابه کرامو ته و فرمایل چې دا څه سوچ شته چې زماده د یو تر حق ادا کړی صحابه کرام عرض کړي چې رسول الله د دې تر حق سده و فرمایل چې دې تر حق دا چې دا تر د کفارو سره په جګړه کې کاغش یا پس شي کسهم علي رضی الله تعالی عنه عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه زبیر ابن العوام دا سټر ستر کمانډانان په دغه وخت کې موجود دي او هر یو داته موهيره لري چې رسول صلى الله عليه وسلم بدغه مبارکه توره ماته راکی تر سو دي توره حق زه ادا کوم او رسول صلى الله عليه وسلم په دې جنل القدر صحابه کرامو په دې کمانډانانو کې یو ته هم ورنکړله دلته یو بل تن چې د سیرت کتابونو د هغه نوم حضرت ابو دجان رضی الله تعالی عنه لیکل اغه چکهله پختنه وکړه چې یا رسول, دي دي د رسول الله د دې توري حق سدان رسول صلى الله عليه وسلم ورته فرمایل چې دې توري حق دا د کفارو په وجلو باندې پس شي او یا کغ شي نو هغه ورته چې یا رسول الله ما ته راکا او زه د دې توري حق ادا کوم رسول صلى الله عليه وسلم هغه تورا حضرت ابو دجانه رضی الله تعالی عنه توار کړه کسا هم ځنی صحابه کرام چې منګ پزړونو کې دا خبره را پیدا شوه چې دغه تورا بیا منګ درا کړ شوی و دلته بیا دوه امام زویره نو العوام رضی الله تعالی عنہ دا غختل چې دا توره بیا دا غ واخلې وای اوله کې زلك د خوښینې شم چې رسول صلی الله علیه و سلم دا توره ماته ولیران کړا وای کله په جګړه کې چې ما حضرت ابو دجاره رضی الله عنه ولید چې دا د کفارو په لخر کې داسې مخ ګلارد شي حتی روایت دا حمله کې چې عین بالکل د لخر په اخر سر کې چې لک کلچ کمزه کې چې قریش واغه میرمنوي او د دې په خاطر راغلی وي چې خپل جنگی ali و حسبي او هغه ته شجاعت او زړورتیا ورکی تر هغه ځای پورې ورسیده روایت کې دا هم راځي چې ابو د جنہ رضی الله و عنہ دا خپل تو راپور تکړه هند ابن بنت عتبہ چې د ابو سفیان خزو په غیرا پور تکړه له هغه چې کړه چې غا کړل نو خبر شو چې د زنانه د رسول صلی الله علیه و سلم منکړو چې په خزو باندې با ګزار نه کوي یعنی تر هغه ځای پورې زبیر ابن العوام و چې ما وری د ابو د جنہ مخ کې لاړه و هغه نه رست په شمه چې رسول صلی الله علیه و سلم نو مون هر چا نه خپوی نو رسول صلی الله علیه و سلم دا تورا حضرت ابو دجانہ رضی الله تعالی عنہ تو ورکړه د ابو دجانہ رضی الله تعالی عنہ په اړه دا هم راضی چکل باغا با جنگید نیوسره پټ یا یوسرت ټوتا به با ورسره باغه به با چکر داخپل سر وټړه نو بیا معنا دا و چې اوس ابو دجانہ د خپل مرګ په کیسه کې هم نه دا وتر مرګ پوره با, پور با د جنگي په دې باندې ابو ذر جانه رضی الله تعالی عنه ډیر مشهور و کله چې د رسول صلی الله علیه و سلم داتوره واغسته او رښتیا چې څنګه رسول صلی الله علیه و سلم سره وعده کړی و, و هماغه سي د دی دې توري حق ادا کړ محترم ولیدونکو زمنګ دنن وزخبارونه تر هم دې ځای پوره و تراتونکو خبرونه پوره چې هر ځای کې استه خد او آباد او خوشاله اوسي والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته